जी ग्रानो कतुन को खंदवर संदरा दा और द जानन खबर बकिम दा जिगर बकिम दे राजी श्री दिन खंद वाखलो
پرنګونو کې د کوم رنگ پخته پرنګونو کې زما تور رنگ ډیر پخته او زه همیشه تور رنگ کالیا غوندم هر رقم زما هر څه تور رنگ ډیر زیات پخته موسمونه د کوم زیات پخته موسمونو کې چنال ډیر یخ وی او نه ډیر ګرم پسرلی پسرلی خدا دې عزت پخته پسرلی دې عزت هغه رومانټیک موسم دی کنه هغه ډیر خوخیږي خبر اتری خو اړیر خوندبر روان دي خو دی وخت زمو مینوال هم پته مناستې په دې هله ناستې چې فرزانه به مونږ ته کومه سندره وري زما یو غانا د چې وای پیغله پښتنه يم زه پتا باندې مې نه ټوله مې نه مینه دا خو ډیر خلکو ډیر خوخیږي او زمونږ یو ملګری زمونږ یو دوست میا خان صاحب د دې هم ډیر خوخیږي نو دا سندره به دې ته ډالې وي